سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك قسمکا اللہ با برکت نمستادے پتحیات چکین درود وین سوئے اللہم صل علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سماندا اللهم بارك اے اللہ برکتن راولیگی دا برکتن نزول کی پا محمد او داغ پا آل باندے نو چی داوین بیازما دا قیدو منا چی محمد رسول اللہ لهم برکتن ورکولو والا سوک دے اللہ دے عقیدہ لگ برابر کا صحابی رسول ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نوئی سفر باندیو فقل الماء بکمشوی چی او دس کو نسکلولا نپاتی کی گی او چی سکون او داسل نپاتی کی گی او دے سفر پریشان شو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او بنشتے نبی علیہ السلام وی پا منگو مشکیزو کے چا سر صحیح کا نا راوڑے آگا بوتلے موتلے کولو مشکیزے راغستری چا سر گلاسو بدی چا سر داغی نا کمی دی یو ځای کې واچولې یو مشکیزه کې راجه مکړې ساسو غوږ دی او نبی علیہ السلام پاغي کې خپل لاس مبارک کې خودو الله څوک به وایي چې دو معجزات نه مني واورئ د الله حبیب چې لاس کې خودو پاغه اوبو کې صحابه وایي من پا خپل سترګو لیدو چې د الله د پیغمبر د ګوتو نه د اوبو چینی چشمې جاری شوې د ګوتو نه داسې اوبو دا ولې روانې دي خوټکېږي داسې او صحابه مشکی ډکئ منګي ډکئ بالټي ډکئ اوی اسکلی اوی لمبل پہ دا اللہ حبیب دلتا یو اعلان کئی اغصد جواب غوارم وی حی علی الطہور المبارک حی علی الطہور المبارک او زمان صحابہ راش مبارکی اوبیو سے لاس دا پیغمبر دے خو عقیدہ برابر کے نبی علیہ السلام وی لازمہ دے خو البرکت من اللہ برکت دا چا دا طرف نہ دے دا اللہ دا طرف نہ دے نما عرض کو هذا کتاب انزلناہ مبارکن دا دیر دا خیرنا ڈک کتاب دے مبارکن چے ٹول خیر پا دی کی پروتے دا دوالو جہانو نفتبعوہو بے انتظار والے کہے فتبعوہو فائر آوڑلا انتظار ونکی چے کامل کتاب دا دے و دا خیر نا دا ڈکتے نو فتبعوہو دی پس روان شے واتقوا لعلکم ترحمون اللہ پدی پس روان شے او یو بل مقام کے ڈیر عجیب انداز دے دا اللہ پا حبیب چی کل قرآن نازل شو او اللہ ورطا حکم کو چی یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک اے پیغمبرہ بلغ سماندہ بلغا یبلغو تبلیغا سوگا ہاں اور سوا سوکا اور سوا پیغمبر آسشے ما انزل الیک من ربک آغس
چې نازل کړي شوي دي تا ته ستا د رب د طرفنا علما ناس